په یو فلم کې د هین مشهور فلمی اداکار مرحوم عرفان خان خپل یو بل ملګری ته د خپل یو دوست قصه کوي چې 15 کال کې موټر اخیسته خو هغه خپل موټر خپل کور نه روباس ملګری ورته والی څه شپ شوی دی وای دوست مې په دې باور دی چې په هغه ورځ به موټر روباسم کله چې د خار د ټولو سرکونو څراغونه شنه شوي وي ورسره نو ملګری ورته وای عجیب عقل نه تر هغه پورې چې دای موټر روونو بس نو څه پوه شي چې خار سرکونو څراغونه سره دي شنه دي زیړ دي څه شي دي موږ سره یو ډله خرج ته دي چې هغه موزیره احتیاط کوي برق نه راتېری وای کېدای شرطي وي کې کور مې وسوځي واده نه کوي کېدای شي مړه شي خزمه یا کېدای شي ران طلاق واخلې ټولې پیسې به مې بیا تللې وي کاروبار نه پیلوي کاروبار ځکه نه پیلوي وای کاروبار چې دی بس هغه چا چې پیل کړی هغوی دا پلان کې پیل کړی و دومره توان وکړه پلان کې پیل کړی و دومره توان وکړ که زه پیل کړم حتماً له توانو سره مخامخ کیږم بس په همدغه خطر نه منلو سره عمر ورباندې تیر شي او په آخر کې هیڅ شی هم نه وي کړی که چیرته هر کار چې دی یا د ژوند هغه بې خطره نه دی تر ټولو غټ خطر خو دا دی چې خدای پاک ته پیدا کړلی او دائم درته ویلی دی چې انسان به مرګ څه کی هغه به مړ کی کل نفس ذائقه الموت هر ژوندی چیز چې دی هغه به چې کیږي د مرګ څه کې ویني نو اوس خبره ده چې تر ټولو غټ خطر خو ته پخپلې یا به نن مړ کیږي یا سبا مړ کیږي یا بل یا میاشت وروسته یا کال وروسته یا لس یا شل کال وروسته نو تر هغه پورې چې خطرونه ونه منې ژوند سره مقابله ونه کړې د ترقۍ مخ نشي لیدلی